ښه راغلاست ملګرو د HTML ویډیوز ته. د HTML په دې ویډیو کې موږ په لیست ټګ باندې خبره کوو او په HTML کې لیست زموږ سره په دوه ډوله دی. یو زموږ سره order list دی او بل زموږ سره in order list دی. in order list او order list د دواړو ترمنځ څه فرق دی؟ د order او in order list د دواړو ترمنځ فرق دا دی چې order list کې items چې دي item چې دی دا order by number وي. کمپیوټر، پروګرامینګ، نیټورکینګ، سایبر سکیورټي دغه items چې دي دا order by چې دي نمبر دي 1 2 3 4. او unordered list کې دا items چې دي د سوي دلته وایي list will have just bullet point. دغه items چې دي دغه چې لري bullet point لري. ګوري دلته کې دغه items چې دي چې لري 1 2 3 دغه order by چې دی نمبر دی او د unordered list کې باید چې وي باید bullets وي. خو بل خبر مو یاد وي چې موږ کولای شو دغه list د items په ځای image راوړو، link راوړو یا کوم بل element راوړو او هم کولای شو چې دغه څه کو دغه bullets چې دي دا ورته چینج کو یا بیخي تنه لري کو. او order list کې هم کولای شو چې دا مونږ ورنه لري کو، مثلا د 1 2 3 په ځای د ماته ABC راشي یا د small راشي یا large راشي یا رومنز عددونه چې د ماته د هغه راشي. صحیح ده، زه غواړم مثلا ان order list کې ماته د بیخي را نشي. ګوري زه دلته ما ویلې دي ځکه چې په لیست کې مونږ کولای شو image راوړو، link راوړو یا کوم بل element راوړو. دلته تاسو ته یو example درکم. ګوري دلته دغه تاسو ته چې کوم هوم، اباوټ، کورسز، اباوټ مای فیملی، کنټیکټ دا چې تاسو ته کوم دا مینیوز چې ښکاري دا هم زموږ سره لیست دی او کوم لیست دی؟ ان order list دی. ګورې زه په اباوټ کلیک کوم ما اباوټ ته وړي، که زه په هوم کلیک وکړم ما بیرته دلته هوم ته راوړي، که زه په کورسز باندې کلیک وکړم دلته زموږ سره کورسز جاوا دی، همدارنګې ویب دی، نیټورکینګ ما دې ته وړي. همدارنګه که زه په اباوټ مای فیملی باندې کلیک وکړم نو دلته کې مای فیملی ته ما راوړي. ټیک ده. زه همدارنګه که زه راشم او زه په کنټیکټ باندې کلیک وکړم نو دلته کې ما سره دلته کې تاسو کنټیکټ می دلته کې دا په ماته څه کېږي دې ځای ته راځي. که زه هوم باندې کلیک کوم بیرته دلته ځي. یا ګورئ که زه دلته راشم دا هم زموږ سره یو لیست دی. نو د دغه لیست آیټمز ته تاسو کولی شئ لینک ورکړئ. ګورئ زه په دې کورسز باندې کلیک کوم، همدارنګه که زه په اباوټ کلیک وکړم ما سره یو بل پیج اوپن کېږي. نو دا چې دي دغې ته تاسو کولی شئ چې ایمیج هم ورکړئ دغه آیټمز ته. تاسو مثلا که څوک په کمپیوټر باندې کلیک وکړي نو د کمپیوټر تعریف دې راشي. همدارنګه پروګرامینګ باندې څوک کلیک وکړي نو پروګرامینګ کوم زبانونه چې هغه دې راشي. نیټورکینګ باندې څوک کلیک وکړي مثلا نیټورکینګ. نو دغه ټول کارونه موږ کولی شو. صحیح ده. څنګه کولی شو نو ټول زه درته سټیپ بای سټیپ وایم. نو راځم دلته کې او کوډ ایډیټر ته VS کوډ ته او دلته کې اول زه تاسو ته ان order list کار کوم. نو دلته کې ان order list چې د UL باندې ریپرزینټ کیږي نو UL لیکئ او تاسو انټر پریس کړئ. دغه UL ټګ به اوپن کړئ او بیرته به کلوز کړئ. بل زه LI ټګ لیکم. LI چې د L نه مطلب چې د لیست دی او د I نه مطلب آیټم یعنی د لیست آیټم. دلته زه ورته وایم چې هوم او دلته LI دلته ورته وایم چې سروسز LI او دلته ورته وایم فرض کا کلاسز. هر څه چې تاسو لیکئ نور تاسو خوښه ده ما داسې یو څه ولیکل. ټیک ده. او دې ځای کې LI یو بل ورته لیکم فرض کا ما ورته ولیکل اباوټ. کنټرول اس کوم راځم کروم ته او ریفریش کوم نو دا وګورئ دلته کې ماته هوم، سروسز، کلاسز، اباوټ ماته راکړه او دلته کې وګورئ دغه دا چې لري بولټ لري. ولې؟ ځکه چې ان order list چې دی ان order list کې زموږ سره بولټ دی. خو آیا دغه بولټ موږ چینج کولی شو که نشو چینج کولی؟ بالکل موږ چینج کولی شو. زه راځم دلته کې ګورئ دلته کې موږ د ان order list کې چې دی موږ څلور ویلیو یا ان order list چې دی څلور ویلیو لري. دلته کې دا ټایپ چې دی ټایپ څلور ویلیو لري. اول چې دی دلته کې ډیسک چې دی دا ډیفالت ډیسک دی. ډیسک مطلب دغه بولټ پوینټ چې دی دا ډیفالت دی. ټیک ده. او بل زموږ سره چې دی سرکل سکویر دی. ټیک ده. او دریم شی دی زموږ سره سرکل. همدارنګې څلورم زموږ سره نن دی. ټیک ده. نو دا زه کمنټ کوم او راځم دلته کې ټایپ ورته وایم چې ټایپ دلته زه ورته وایم چې دغه بولټ په ځای د ماته چې راشي بولټ په ځای ماته سکویر راخله. کنټرول اس سیو. نو دلته تاسو وینئ دلته کې وګورئ مخکې بولټ و که نه اوس یې ماته چې راواخیستل سکویر. زه ورته وایم چې دغه سکویر په ځای د ماته چې راشي سرکل دی راشي. کنټرول اس ګورئ ماته سرکل راغی. یا زه غواړم چې ماته د هیڅ هم نه ښیي
هیڅ دې نه راځي لکه څنګه چې تاسو ته په دغه ویب سایټ کې ښکاره کېدل دا څنګه مونږ نن کړي داسې هیڅ دې نه ښي دلته کې ګوري ما ته هیڅ هم نه راځي ټیک ده یا مثلا دلته کې ګوري دلته چې د هیڅ هم نشته یا دې لیست تاسو ګوري دلته کې هم ما سره دغه مونږ نن کړي دي په دې طریقې سره او دغه ډیسک چې دی که دا تاسو ولیکئ او که ونه لیکئ ډیفالټ ډیسک دی ریفریش کوم زه ګورئ ډیفالټ دی اما که زه ترېنه پاک هم کما دا زه پاکومه ګورئ کنټرول ایس که څومره تاسو ریفریش کړئ نه چینج کیږي ها راځم دا زموږ سره ان آرډر لیست راځم آرډر لیست ته آرډر لیست او ال ولیکئ انټر پریس کړئ دا تاسو سره آرډر لیست شو دغه دا او ال ټک دا به اوپن کې او دلته بیرته کلوز کړئ لکه څنګه چې دلته ال آی لیکه دلته هم تاسو ال آی ولیکئ ال آی مطلب لیست آیټمز دلته زه ورته وایم چې آیټم 1 هر څه چې تاسو لیکئ هغه ستاسو خوښه ده دلته ورته وایم آیټم 2 او دلته ورته وایم آیټم ال آی آیټم 3 یو به بل هم واخلم 4 اخلم صحیح ده دلته ورته وایم آیټم 4 کنټرول ایس راځم ریفریش کوم پیج نو دلته کې ګوري دلته کې موږ سره 1 2 3 4 ولی 1 2 3 4 راکې ولی راته نمبرز راکې ځکه موږ دلته کې ویلې آرډر لیست چې دی آرډر بای چې دی آرډر بای نمبر دی لسنه پویګو چې دا زموږ سره یعنی چې دی دغه زموږ سره آرډر لیست دی له نمبرز نه زه غواړم چې دغه نمبرز چې دي دا ورته چینج کما نو دا هم څنګه چې آرډر لیست کې زموږ سره 100 ویلیو اخستلی سلور ویلیو دا هم سلور ویلیو اخلي نمبرز چې دي دا ډیفالټ دی زه غواړم چې دا د موږ سره سوي له ا نه دي شروع شي یا زه غواړم چې له سمال ا نه دي شروع شي ټیک ده یا مثلا زه غواړم چې دا د ماته شروع شي له آی چې دی یعنی دا زما سره رومنز نه دي شروع شي او یا د لارج رومنز نه ماته شي شروع شي او یو بل چې دی زموږ سره سٹارټ دی سٹارټینګ په دې باندې خبره کوم زه دا کمنټ کوم صحیح ده که کمنټ نه کوم نو دام زموږ سره پرنټ کیږي صحیح ده په دې خدا څه پوهیږي دلته راځه راځم او دلته زه ورته وایم چې ټایپ ماته څه کم ګورئ که 1 چې دی 1 که 1 ولیکئ یا ونه لیکئ دا ډیفالټ دی نو که 1 ولیکئ دا که وی لیکئ که وی نه لیکئ هېڅ خبر نه ده ګورئ 1 مطلب دا د نمبرز دی واخلي او که زه ا ولیکم او سیو کم دا ریفریش کم نو دلته د 1 2 3 په ځای به ماته څه راشي اے بي سي راځي همدارنګه که چېرته تاسو سمال اے بي سي غواړئ سمال ا ولیکئ او دلته پیج ریفریش کړئ سمال ا راځي که چېرته تاسو رومنز عددونه غواړئ نو سمال که چېرته غواړئ سمال آی ولیکئ پیج ریفریش کړئ او راشئ دلته وګورئ زه غواړم چې رومنز عددونه ماته غټ راکړي کنټرول ایس دلته راشئ او پیج ریفریش کړئ یا زه راځم دلته زه غواړم چې دلته ا اخلم دلته ا اخلم او دلته زه ورته وایم چې سٹارټ دی واخلي لډی نه دی سٹارټ واخلي نو دلته 4 او دې ځای کې زه ورته وایم ا بي سي او ډي ګورئ نو دلته ګوره ام پرېږده بیم پرېږده سیم پرېږده او سٹارټ له چا نه واخله سٹارټ له ډي نه واخله ګورئ دلته زه دلته ریفریش مې نه که سیو مې نه که آی تھنک دس سیو ګورئ زه څنګه چې پیج ریفریش کما نو دلته به ډي ای اف جي به راشي ګورئ پیج ریفریش کوم ډي ای اف جي راغی یا مثلا دلته زه ورته وایم چې دا د سٹارټ واخلي له 10 نه نو کنټرول ایس دلته که زه ریفریش کما 10 11 12 14 به ماته پرنټ کیږي 10 11 12 14 داسې هم تاسو کوی شئ داسې رومنز عددونو کې هم تاسو کوی شئ رومنز عددونو کې نه دی څنګه وي ما سره یو دا زموږ سره 2 دی دا زموږ سره 3 دی دا زموږ سره 4 دی او دا زموږ سره 5 دی زه ورته وایم چې ته ماته یوم پرېږده دوم پرېږده درېیم 4 سٹارټ له 5 نه واخله نو دې ځای کې ته ورته څه ولیکه 5 ولیکه کنټرول ایس کا او دلته راشه پیج ریفریش کا نو ګورئ 15 شپږ اته راکړه که چېرته غټو کې غواړئ دا ورته چینج کړي دلته کې غټ آی ولیکئ کنټرول ایس کوئ او دلته راشئ پیج ریفریش کړئ نو تاسو ته داسې راځي همدارنګه که تاسو اے بي سي هم غواړئ ګورئ له 15 نه د سٹارټ شي نو 15 زموږ سره چې دی ای دی نو دلته کې سٹارټ بس اخلي سٹارټ له ای نه اخلي پیج ریفریش کم ګورئ سٹارټ له ای نه اخلي همدغه شانتي دا نور هم صحیح ده
نو که کوډ مو پکاري کوډ تاسو ته د ویډیو ډسکرپشن کې درکوم. نو دا زمونږ سره آرډر او ان آرډر. یو بل څه هم وایم درته، یو زمونږ سره nested list دی. nested list چې دی دلته زه ورته وایم order list. په order list کې دلته زه دې ځای کې زه یو list اخلم، زه ورته وایم item 1 مې واخیسته. په item 1 کې دلته زه څه کومه یو n order list اخلم. n order list مې واخیست. په n order list کې دلته زه ورته وایم چې دلته item A، دلته li دلته ورته وایم چې item B، او دلته ورته وایم li item C. بس دا درې پوره دي. کنټرول اس راځم دلته ریفریش کوم. نو دا وګورئ item 1 چې دی ABC، item 1 ABC، او دا چې دی دا خو شی دی زمونږ سره چینج کولی شي، تاسو چینجبل دي، په هغې خو تاسو پوهېږئ، په هغې درته کار نه کوم. ټیک ده، زه دا بیا کافي کوم، کنټرول C، او دلته لاندې څه کوم پیسټ کوم، او دې ځای کې زه ورته وایم چې دا زمونږ سره چې دی 2 دی. دې ته چې وایي دې ته وایي nested list. item 1 item 2 او په دغه کې زمونږ سره item A item B C A B C item A item B item C. نو دا زمونږ سره order list, n order list او nested list.